مش كلمه وايو لا اله نستلائك قطعت او دبندگي الا الله يو الله دي يو دا الله ذاتي تي قدرت تي طاقت تي داغو بمخي من سرون جتاو سجده وزدو محمد رسول الله تا محمد رسول الله پر لار باندي مش بچا تا سرون نسو جتاو والي يو دا الله پاک صلى جلاله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رانولو
Thank you.